ارتش افغانستان در چه وضعیتی است؟ با آمدن امارت اسلامی در افغانستان چه تغییری در راستای ورزش کشور رونما شد؟ استقلالیت و جنبش المپیک، فوتبال تحت حاکمیت فیفا و کرکت زیر نظر ICC تا چه اندازه مورد توجه امارت اسلامی افغانستان است؟ هزینه های زیربناسازی ورزش، سفرها و امکانات ورزشکاران از سوی امارت اسلامی چطوری پرداخت خواهد شد؟ و همچنان امارت اسلامی در این راستا چه برنامه‌هایی خواهد داشت؟ سلام، بیننده گفتگوی ویژه ما با نظر محمد مطمئن، سرپرست کمیته ملی المپیک افغانستان و همچنان ریاست عمومی تربیت بدنی و ورزش افغانستان هستیم. همراهی شما را تا بخش پایان برنامه خواهیم داشت. آقای مطمئن سلام، وقت بخیر، خیلی زیاد تشکر از این فرصت دادیم. می‌خوایم بحث تو را آغاز بکنیم. آقای مطمئن، که ورزش افغانستان از دید شما که حالا در رأس دستگاه ورزش افغانستان هستیم، در چه وضعیتی است و با آمدن امارت اسلامی دستخوش چه تغییرات شده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسی تخنیکی همکاران و تلویزیون لیدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تر څو چې زه معلومات لرم یا په دې سو میاشتو کې ورزش اداري کې کار وکی، سمه ده چې په افغانستان کې یو لوی بدلون راغی، یو لوی تغییر راغی، یو مکمل نظام چپس او پر ځای باندې یو بل اسلامي نظام راغی چې د دې نظام د پاره شل کاله مصالحانه جګړه وکړه او قرباني ورکړلې. فکر داسې کېدی چې د ورزش په ډګر کې به هم هر څه یو ډول په سقوط کې راسي یا به ډېر متضرر سي. نو زه وایم چې زه له دې نه درته شروع کوم چېرته چې موږ ناست یو، دا د المپیک ملي ادارې دفتر چې هماغسې چې په کومه ورځ باندې یوه ورځ مخکې د ډاکټر صاحب اشرف غني په وخت کې په هماغه ډول باندې ساتل سوی ده، هیڅ یو قلم هم بې ځایه سوی نه ده. تربیت بدني کې همدغسې ده، په کوم ډول باندې چې د ډاکټر صاحب اشرف غني په وخت کې دغه ادارې وې په هماغه حالت باندې ساتل سوی دي او هیڅ پکې نقصان نه ده راغلی. همدارنګه ورزشکاران اکثریت دلی دی په افغانستان کې دي، از موږ قهرمانان چې مډالونه یې اخیستي دي د مختلفو فدراسیونونو، هغوی خپلې لوبې کوي او فعاله دي. تاسې ولیدلو چې کله نوی نظام راغی په غالبا دومه یا درېمه ورځ ورزش کې دلته نمایش شروع سو، کار شروع سو. اوس که تاسې راپورونه وګورئ، نه یوازې ولایتونه بلکې په ولسوالیو کې، په کلیو کې غټې غټې داسې لوبې کېږي چې هغه محلي لوبې وي. مثلا بولدک او د غیژ نیونې یو غټه لوبه وسوله چې دا کېدای سي په دې شل کالونو کې ډېر کم موږ دغسې یو مثال ولرو. مساکله کې همدغسې چې هیڅ تصور یې نه کېدی. د دې علت هم دا ده، سبب یې هم دا ده چې خلک له نامنې څخه په تکلیف سوي وو، نامنې وله. پخوا ورزش یوازې په ولایتونو او په ولایتونو کې، په دې لوی ولایتونو په مرکزي ښارونو کې منحصر سوی وو. اوس ورزش کلي ته ولاړی او کلي کې ورزشکاران اخته دي، لوبې کوي. نو دغه یو تغییر ده، زه فکر کوم چې موږ ورته ویلای سو مثبت تغییر ده. دا چې نندارچیان یا لیدونکي ډېر دي یا لږ دي، مثلا پخوا چې به کومې لوبې دلته مسابقات کېدل، هغوی به بهرني ډونران لرلو، هغوی به پیسې ورته ورکولې او بیا به د هغې پیسو په مقابل کې ځینې نور داسې نمایشې یا داسې پروګرامونه هم جوړېدل چې څنګه ځوانان راټول سي او یو ګراوند ته راوړل سي. تاسې ولیدلو چې د فوټبال یوه هفته لوبې دلته د شپږ زونونو تر منځ وسولې، او دا پخوا چې ما معلومات وکړ په هره ورځ کې یو لک ډالر مصرف کېدی، خو زموږ په هره ورځ کې غالبا چې تر زر ډالره کم مصرف و. نو چې ته زر ډالر د یو لک سره مقایسه کې، نو دا بیا په دې کې سړی ویلای سي چې که موږ ډېر امکانات ولرو کېدای سي نندارچیان او یا لیدونکي هم همدومره ډېر راجذب کړو. خو پیلن دپاره دا سمه ده چې په کابل کې دغسې او دغه هرات کې که سړی وګوري د پخوا په نسبت باندې نمایشونه او د هغوی لوبې زیاتې سوي دي. ننګرهار کې که وګوري پخوا د ورزش په برخه کې مشکلات او جنجالونه، اوس الحمدلله جنجالونه نسته. شمال طرف ته چې وګوري هلته غټې غټې لوبې او غټ غټ میدانونه دي، خلک راوځي. نو په ټولو کې سړی ویلای سي چې موږ د ورزش په برخه کې مثبت پرمختګ کړی. با توجه به همین صحبت که شما
داشتن آقای مطمئن، ورزش در دیدگاه امارت اسلامی چه جایگاهی داره؟ یعنی تعریف واضح عرصه بزرگ که امروز در جهان هم مورد جهان تحت تاثیرش است، امارت اسلامی چه تعریف واضحی داره از ورزش؟ په دې باندې هر سړی پوهیږي چې ورزش د هر انسان لپاره ضرور ده، او که چیرته سړی ډاکټر ته ورسي هغه هم لومړی د ورزش او تمرین توصیه ورته کوي. کوم مشران چې ما لیدلی دي یا زه ورسره کښېناستی یم، ټولو ماته ډاډ راکړی ده او هغوی ویلی دي چې د ورزش په برخه کې باید ډیر کار وسی او ورزش ډیر مهم ده، او په دې کې ځوانان راټول سوي دي او د ځوانانو باید قدر وسی، احترام ورسی، ورزشکاران چې چیرته بهر تللی دي هغوی هم بیرته وطن ته راوغوښتل سي، او دلته چې په هیواد کې دي هغوی ته خپل حقونه کما حقهو ورته ورسیږي. مثلا د فوټبال مثال زه ورکوم، د فوټبال فدراسیون مشر په ترکیه کې و، لا هغه سره له تفاهم له هڅو وروسته هغه راغی، اوس هم خپل ریاست مخ ته وړي او په دې باندې موږ خوشحاله یو که نه. او داسې قسم کرکټ زموږ څخه جلا یو اداره ده، خو د کرکټ په اړه تاسې ولیدلو چې یو داسې څوک یې ورته انتخاب کوي چې په هغه باندې ورزشکاران خوشحاله اوسیږي. دغې ادارې ته زما راتګ هم زه فکر کوم چې مشرانو په دې باندې فکر کړی و چې د ورزش داسې یو څوک په اداره کې له موږ سره ټول یو ځای کار وکړو په ګډه باندې چې د ورزشکارانو او د ځوانانو ارزش راته ډیر احترام لري. او الحمدلله په دا څومره وخت کې چې دغه اداره ده غالبا چې ورزشکاران هغوی به تر ډیره حده راضي وي. دا کېدای شي بیا تاسې د هغوی نه پوښتنه وکړئ. درست، شما یک سفر به قطر داشتین تقریبا نزدیک به 2 هفته دوام میافت. در همین سفر که شما به قطر داشتین دستاورد که شما مسئولیت رهبری ورزش افغانستان فعلا دارین رفتین به این سفر، دستاوردتان چی بود از این روی ده؟ تصور خداسی و چې د ورزشکارانو خلګو ویرولی و او د باندې نړۍ د المپیک نړیوال چې یا هر څوک چې بهر کې و هغه هم داسې فکر کاوه چې د نوي نظام په راتګ سره به ورزش سټاپ وي او دلته به مشکلات وي، دلته به جنجالونه وي. زه مننه کوم د نړیوال المپیک له ادارې څخه چې په ډیر لنډ وخت کې دغسې یو مجلس چې په ډیره لوړه کچه و له موږ سره اوسو د نړیوال المپیک مرستیال و، پکې د خیریه المپیک مشر پکې و، همدارنګه د آسیایي المپیک هغه مسؤول کس پکې و. د هغوی سره زموږ مجلس چې د افغانستان څخه هم د المپیک ادارې لومړی معاون اجرایه مشر، همدارنګه د تربیت بدني څخه سینر او مشران کسان تللي ولو، زموږ مجلس په څو مهمو نقاطو باندې ولو. تر ډیره پورې داسې معلومېدلو چې رسنۍ د افغانستان حالت ډیر ناسم تصویر دنیا ته وړاندې کوي. دا اوس زه ملګري سره ناست وم چې هغه هم زموږ د ورزش په یو مهمه اداره کې کار کوي، هغه هم ماته وویل چې کله د نړیوالو سره موږ ناستې لرلې هغوی به ویل چې دا میډیا خو ډیر غلط تصویر وړاندې کوي. نو د نړیوال المپیک سره هم همدغسې یو فکر و، بیا چې کله موږ خبرې سره وکړلې او کښېناستلو د هغوی تصور به البته هغه څه چې حقیقتونه وي هغه به یې درکړي، او ځینې تعهدات یې له موږ سره وکړلو، ځینې ژمنې وکړلې چې انشاءالله العزیز کوشش کوو چې هماغه عملي سي. در همین سفر که شما داشتین با توجه به اعلامیه که خود IOC داشت یا کمیته بین المللی المپیک، من 4 گزینه داشتم که به عنوان گزینه های اصلی ملاقات ذکر شده بود. یک، دسترسی من به ورزش برای همه بدون تبعیض است. دومین مورد حمایت فعلی IOC یا کمیته بین المللی المپیک از جامعه المپیک افغانستان است. سومین موردش هم قبول ساختار و استقلالیت جنبش المپیک است. و چهارمین موردش هم تداوم و رسمیت شناختن NOC یا المپیک افغانستان به رهبری و رئیس قبلی که هنوز انتخاباتش برگزار نشده. پاسخ شما در این موارد بالا چی هست؟ من چون به عنوان رهبر المپیک افغانستان یا رهبر ورزش افغانستان که دستگاه ورزش در اختیار شماست فعلا، چقدر تانستین که تاییدی مسئولان ورزش جهان بگیرین در این سفر که داشتیم؟ زما معلومات علمخی چی پا دمر الوڑا کچه مجلس دی المپیک لپخوانه داری سره غالبا چی پا کمزای که بنو تر سره سوی. دا په دې معنا ده چې المپیک د افغانستان اوسنی المپیک ته په درنه سترګه ګوري، او هغوی په دې باندې باور کړی ده. ځکه زموږ سره په مجلس کې د نړیوال المپیک مرستیال و،
د خیره اولمپیک مشر پکیو او د اسایي اولمپیک مسؤل کس پکیو. کله چې دغه سوال بیا پیدا کیږي چې د افغانستان اولمپیک ته به مشکلات پیدا شي، زه فکر کوم دا بی ځای اندیشنه ده. او ځینې پروسیجرونه دي د نړیوال اولمپیک چې موږ په خوام ژمنه کړې ولا اوسم د نړیوال اولمپیک هغه پروسیجر او هغه قوانین او اصول مقررات چې د افغانستان د وسنی نظام او افغاني ارزښتونو سره ټکر کې نه وي هغه به مخ مخته و. درست در یک از موارد که حتی خود اداره ورزش افغانستان اعلام کرد در رویداد موضوعات بحث شده بود، یکی از موضوعات سفرهای ورزشکاران ما به رویدادهای بین‌المللی بود که فکر میکنم شما هم تاییدی دادین و وعده سپردین به عنوان مسئول ورزش افغانستان که ورزشکاران ما در این رویداد در رویدادهای بین‌المللی بدون کدام مشکل حضور پیدا خواهد کردن. درست گفتم این موضوع را، وعده سپردین یا نه؟ نه وعده دا معنی چی یوازی آقوی تا نه، زه ټولو افغان ورزشکارانو ته دا وعده ورکوم چې کچیرته په افغانستان کې لوبیوي یا بهر لوبیوي موږ ورسره همکاري کوو او بهر لوبې ته دی لیږو. په هر ډول چې وي دا اوس تاسې ګورئ چې په قطر کې لوبې ولې، په ترکیه کې لوبې ولې، پاکستان کې لوبې ولې، کېدای سي په نږدې وختونو کې په نور همسایه ملکونو کې لوبې شروع سي، موږ د ورزشکارانو ملاتړ کوو او هغوی به ورځي او هلته به ګډون کوي. نظر میگم در قالب دو سوال بپرسم، دو جز که ورزشکارهایی که میخواین برن با کدام پرچم خواهد رفتن و با کدام سرود ملی؟ تا هنوز مشخص نشد. یک دوم، این مورد حمایت مالی ورزشکاران در رویدادهای بین‌المللی از سوی امارت اسلامی چگونه خواهد شد؟ د ورزشکارانو مصارف چې دي، موږ اصول ورته لرو، هم په المپیک کې اصول دي او هم په تربیتي بدني کې، د هماغو اصولو په رڼا کې مخته ځو او انشاءالله العزیز قسم اوسنی حالت د افغانستان داسې ده چې بانکونه تړلي دي، مشکلات به وي، خو زه امید لرم چې دا مشکلات به حل سي او موږ به ورزشکارانو سره د هغوی ملاتړ به وکړو. یوه موضوع چې ډېره لمن ورته ویل کیږي او ډېره ګرمه ده، د بیرغ په اړه باندې ده او د سرود په اړه باندې ده. زه فکر کوم چې دا خلک باید په دې فکر وکړي، په افغانستان کې هره ورځ ستاسو تلویزیونونه، د نورو تلویزیونونه موږ رپورټونه اورېدل چې یو طرف ته به یو نیم سل دوه سوه کسان وژل کېدلو د حکومت خلک، طالبانو خواته به چې څومره کسان له منځه تللو دا بېله مسله وله. دغه ټول هر څه مسایل حل سولو چې موږ دوه سوه ځوانان هر ورځ له لاسه ورکول اوس یې نه ورکوو، اوس یوازې همدا مسله پاته ده چې د بیرغ موضوع راپورته سي او زه فکر کوم چې دا هماغه کړۍ دي. قسم تر اوسه پورې تاسې ولیدلو چې په کرکټ کې په دوبۍ کې اوسو او هلته هر څه عادي روان ولو، یا په اندونیزیا کې هلته لوبې ولوسلې، خو بیا هم د دغسې سوالونو کول او دغسې یو فکر پیدا کول، زه فکر کوم چې دا نو هغه څه ده چې غواړي چې منفي طرف ته یو شی بوزي. پس صحبت شما ایست که امارت اسلامی مشکل نداره به این موضوع؟ په لوبو کې تر اوسه پورې موږ چې یو هغه اصول مراعت کوو چې افغان ارزښتونه پکې احترام ورته سوی. بسیار تشکر. پس از وقفه کوتاه دوباره برمیگردیم ادامه صحبت‌های انجینیر نظر محمد مطمئن، رئیس سرپرست کمیته ملی المپیک افغانستان و سرپرست ریاست عمومی تربیت بدنی را دنبال کنیم. دوباره خوش آمدید. ادامه بحث ما را دنبال بکنید. آقای مطمئن، قبلا یک از مصاحبه‌ام در یک از شبکه‌های استرالیایی پخش شد، گویا به عنوان یک از مقام‌های امارات اسلامی اعلام کرد که ورزش افغانستان ورزش بانوان اجازه نخواهد داد. اما شما در رأس فعلی اداره ورزش افغانستان هستید، دیدگاه امارات اسلامی چیست؟ آیا به کلی ورزش زنان در افغانستان متوقف است یا تصمیمات هم هست؟ موږ ډیر خوشحاله یو چې لا هم د ورزش اداره نورمال روانه ده او ټول فدراسیونونه پکې فعال دي، خو که سړی فکر وکړي چې د دومره یو غټ بدلون چې پخوا دا شل کاله رسنیو تبلیغات کړي ولو چې که چیرته نظام له منځه ځي او نوی اسلامي نظام راځي نو خلک به له مشکل سره مخ سي، کابل کې به کورونه همداسې خالي ولاړ وي، بازار به خالی ولاړ وي، همدغسې یو تصور و. کیدای سي تام دا تصور نه وای کړی چې د عمارت له راتګ درې میاشتې وروسته به زه په ازاده فضا کې چې څه مې زړه راته وایي همغه سوالونه کوم او یو څوک به یې ماته جواب راکوي، کیدای سي دا تصور د په هغه وخت کې نه وای کړی. ولې اوس دا د موږ ناست یو، مرکې کوو، مصاحبې کوو
او لکه ما چې در ټول د ورزش په برخه کې لاسته راوړنی لرو زه فکر کوم چې هر شی لږ وخت باید انتظار وباسو لکه د بانکي سیستم زموږ قرار بل اخره به هغه خپل حالت تزي یا د ادارو یا د وزارتونو یا دا چې دا اوس تاسو به خبر یاستئ چې معاشونه میرمنو ته په کورونو کې ورکول کیږي دا یو ښه پرمختګ ده نو زه هم چې راځئ لږ انتظار وکړو ډېر عجله به نه کوو په ټولو شیانو کې چې هر څه به ځکه دلته یو دومره لوی بدلون راغلی ده چې د ورځې 200 کسان دلته له منځه تر د حکومت طرف ته هماغه طرف ته هم ډېر کسان قرباني ورکوله د دغه مخنیوي چې وسو امنیت چې راغی ما ته په آرامه باندې هرات تللی سو مزار ته تللی سو په مزار کې لوبې پرته له ډاره کولی سو زه فکر کوم چې دا غټې لاسته راوړنې دي او دا چې نور پاتې مسایل دي وخت به انتظار کړو درست با توجه به همین صحبت که حالا باید منتظر باشه منتظر تصمیم نهایی حالا اگر چنین اتفاق بیفته در افغانستان برخورد امارت اسلامی با همچون موضوع چه خواهد بود احتمالاً موږ د ټولو پدراسونو او د ټولو لوبو په اړه باندې سیړنه کوو تر غور لاندې مې دي او د هغوی د ښوالي لپاره کار کوو درست این مورد به این دلیل بود که بورد کرکت قبلا آقای میرویس اشرف که به عنوان سرپرست جدید بورد معرفی شد این موضوع رو صحبت کرده بودن اما با توجه به همین زمانبندی که اتفاق افتاد و کاملا یک تغییر نظام و یک نظام از پا افتاد نظام دیگر پا برجا شد حالا با رفتن استعدادها برخ چهره هایی که نه تنها با عنوان آقایان هم منظورم است از افغانستان چهره های بسیار زیادی از افغانستان بیرون شد و در اون میان چهره های ورزشی پرشماره بود که ما از دست دادیم حالا تصمیم شما به عنوان یک مسئول ورزش افغانستان چیست؟ میخواین چه کار کنین؟ جاگوزین؟ استعدادیابی و این موارد چقدر براتون مهم است؟ گوری یو خود نړیوال و رسانه او دزین و کورانوی رسانه ما هغه ریپورتونه دی چی دیر موسق نوی چی دا غوغا ده چی طول ورزشکاران لارل و افغانستان پریش روی زیو مثال تایست وایمه دی پورتبال 200 ورزشکاران دی پیپال خوا ایلان وسو چی دال افغانستان سخواتلو 200 اغه چې موږ اغلستونه ټول را وختل په دې کې یو دانه هم تکړه لوبغاړی نه دا وتلی او کدرته ما عادل لوبغاړي به هم پکنی یوازې یو څوک چې په دې اداره کې کار کاوه او د خپلوانو د خپلو هغه همګټو کسانو د کورنوي نمونه ورته ورکړي ولو او هغه نن په قطر کې پرتی دی بل ځایم بونتللی نو دلته اوازه سو چې 200 کسان ووتلو او دا کورنوي وي او دا هم د لوبغاړو مشهور لوبغاړي پکې نه ولو او یوازې خلکو د دې دینه استفاده وکړه چې څنګه بهر ته خپل کورنوي وبوسي دوم ځل بیا اعلان وسو چې 100 کسان پیپا باسي اغلستون ما ټول چک کړلو تربیت بدنی کی او فوتبال سره می باور وک یو دانه هم په کیلو بغاړی نو چې داسې لوبغاړی دی چې موږ وایي چې دا ولا پاتسي او د افغانستان امو در ورزش بوده یو خبر خو بیا هم د ورزشکارانو کورنۍ ولی او ډیر عادي هغه څوک چې رابطه لرلې او دلته په خوانی سیستم کې له یو بل سره یعنی سړی څنګه وایي چې یو چاته ډیر نږدې ولو هغوی دا نومونه ورکړي د مشرانو او دا وستل سولې نو په مجموع کې سړی ویل سي چې د افغانستان مشهور کوم لوبغاړي چې دي هغه اکثریت په افغانستان کې دي او څوک که چیرته وتلی وي زه له هغوی نه غوښتنه کوم چې هغوی هم خپل هیواد ته راسي او دلته په عزت باندې ژوند وکړي د ورزشکارانو عزت په خپل ولس کې ده په خپل ملت کې ده د ورزشکار احترام خپل ولس لري خپل ملت لري به هر کې که هر څومره تکړه یې د ورزشکار اهمیت او عزت په هغه طریقه باندې نسي درلودلی لکه څنګه چې په افغانستان کې ده نو زه تمه لرم چې څوک د غلطو ګنګوسو له امله یو څوک د منفي تبلیغاتو ښکار شوي وي وتلي وي هغوی هم بیرته راسي او له موږ سره یو ځای د ورزش په کورنۍ کې فعالیت وکړي درست انجینیر صاحب سال 2021 در حال ختم شدن هست و سال 2022 رو پیش رو داریم که رویدادهای مهم ورزشی است اما ما فقط نزدیک به 2.5 سال یا کم و بیشتر و کم کمتر به رویداد بزرگ جهان که المپیک جهان است در 2024 در پاریس برگزار میشه فرصت داریم نشانه هایی که شما امیدواری بتون بر مردم که ورزشکاران آمادهشان برای رویداد و قطعا حمایت هایم وجود داشته باشه چقدر است که ما بر رویداد 2024 آماده میشیم یا نه؟ زه فکر کوم چې سمره ما حس کړله په مجلسونو که
لنړیوال اولمپیک سره او پیپا ادارې سره هم مجلس لرو لنور سره هم درلودي. زه امید لرم چې د افغانستان لوبغاړو ته د پخوا په نسبت باندې په نړیوال لوبي کې زیات چانس ورکول سي. نو افغان لوبغاړي دې ډېر هم کوشش وکړي او ډېر تمرین دی وکړي په هر فدراسیون کې په هر لوبه کې ان شاء الله العزیز چې نړیوال به زموږ سره په دې برخه کې دوامدار همکاري کوي او دوی به نړیوالو لوبو ته ځي. قرنطین ورزشکاران ما در احتمالا ورزشکاران که شناسایی شو برای کسب سهمیه به برخی رشته هاست که باید ابتدا کسب سهمیه کنن بعد از برن برای داد قرنطینشان اجازه میتین در بیرون افغانستان شو حمایت میکنن حمایت مالی از جانب ورزش افغانستان یا نه در داخل افغانستان باید برگزار شود؟ ورزشکار هر افغان ورزشکار چی ده؟ ده که پا بهر که ده و که پا داخل که ده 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 ورزش ده کورانه یو غره ده ده دسی مثال لری لکه ده کورانه نه چه یو رور مسافر وی پا کم بل هواد که مزدوری که وی او خپل کورانه تا نفکه برابره وی که دل تا ورزشکاران ده او که بهر ورزشکاران ده پرته لتفکیک نه او پرته لدی نه چې دا ښه ده یا بد ده ورزشکار زموږ دپاره ورزشکار ده او هر افغان چې هر چېرته ده هغه ته به احترام وي او د ورزشکارانو څومره حقونه چې دي دا که په داخل کې وي که په خارج کې وي انشاءالله العزیز چې د دې حقونه به ورکول کېږي. برگردیم کمی عقبتر به روزهایی که شما آمدن وارد ورزش افغانستان شدین، روزهایی که آمدین بررسیتون چی بوده از ورزش و حالا فکر میکنین که تا چه اندازه دانستین موفق زاید شدین در وظیفه‌تون در انجام عمل و چه اقدامه های عملی انجام دادین؟ سمده چی ورزش یو دسی اداره ده چی دیر زیاد کارت زورت بکسته او پا تیرو شل و کلونو که دی ورزش پا برخو که اخپلمنزی ناسالیم رقابتون اولو داسې ناسالم رقابتونه چې د ډاکټر صاحب عبدالله لخوا نه به یو اولمپیک او د ډاکټر صاحب اشرف غنی لخوا به بل اولمپیک داسې فدراسیونونه چې څلور پنځوس په یو طرف کې وو دو پنځوس په بل طرف کې ولو داسې فوټبال چې یو رئیس به یې ویل چې دا زما شخصي ځای ده او هغه هیڅ چا ته جوابګوی نه وو. په دې لنډ وخت کې موږ وتوانېدلو چې هغه فاصله ناسالم رقابت تر ډیره حده را کنټرول کړو. زه فکر کوم چې دا زما دپاره غټ کار و او غټه لاسته راوړنه وه او د ټولو مسلکي او تجربه لرونکو ورزشکارانو هغه که په المپیک کې دي که په تربیتي بدني کې دي یا خارج کې دي او یا بهر دي زه له هغوی نه غوښتنه لرم او د هغوی نه غواړم چې ما ته خپلې مشورې راسره شریکې کړي او په دې اړه باندې چې څنګه پخواني ناسالم رقابتونه په سالم رقابت باندې واوړي له ما سره همکاري وکړي. یک چیزی که به عنوان خبرنگار ما سالها پرسیدیم باز هم میخوام این موضوع رو بپرسم، بر کارشناسی ورزش چه کار کردین که ما در همه بخش ها به یک سری کارشناسان نیاز داریم که اگر در هر رشته ورزشی هست که بتونیم او ورزش نتیجهش رو بفهمیم که در افغانستان نتیجه میتونه نمیتونه در رویداد بین المللی و این موارد، شما آیا این موضوعات در نظر گرفتین؟ ما دا در کړه د او زه پیژم چې په افغانستان کې ځینې داسې فدراسیونونه دي چې یوازې د عصري یا د یو څو پیسو په خاطر باندې جوړ سویولو او هیڅ لاسته راوړنه یې نه درلودله. زما توجه به تر ډیره هغه فدراسیونو ته وي چې افغانستان ته یې اولمپیکي مډالونه راوړي دي او په دوم قدم کې به هغه فدراسیونونه وي چې هغوی اسیایي او ریجنل مډالونه راوړي وي او په دریم قدم کې به هغه فدراسیونونه ته وي چې هغوی په یو ډول نه یو ډول په ځینو هیوادونو کې مډالونه راوړي وي او هغه فدراسیونونه چې هغوی هغه لوبې چې لا هم ډیر زیات کار ته ضرورت لري له هغوی سره به کار کوو تر څو هغه هم مسلکي توب ته اماده سي او یا مسلکي توب ته راسي. درست. پس از وقفه هم باز هم ادامه بحث ما رو دنبال بکنید و وارد بخش اساسی صحبت های آقای مطمئن خواهد شدیم. دوباره خوش آمدید و همچنان بحث ما با آقای انجینیر نظر محمد مطمئن سرپرست اداره ورزش افغانستان دنبال میکرد. آقای مطمئن، در مورد فساد در دستگاه ورزش افغانستان چه نظر دارید؟ زه چې دې ادارې ته راغلی یم ما د فساد کومه پیښه نه ده لیدلې او داسې ده چې مشر سم وي که په یو کور کې یو مشر مثلا زه یو مثال درکوم یو مشر عالم وي
دغه اکورنی به ټول یا به کې خامخابې درسونه ویلی وي او په یو سم طرف روان وي که په یو کورنۍ کې یو مشر معتاد وي نو دغه اولادونه به مشکل سره مخ وي اوسنۍ نظام چې د مشرتابه له فساد نه پاک ده الحمدلله او الله دې نورم زیات توفیق هر یو ته ورکړي زما په شمول باندې ما تر اوسه پورې د فساد هیڅ داسې واقعه نه لیدلې چې په دې درې میاشتو کې دې په ټول وزرش کې یا په کابل کې یا په ولایت کې یا په کومه ولسوالۍ کې اما بخش قبلي را چگونه بررسی میکنه؟ تیر نظام هغه هر چاته معلوم ده زه په هغه تفسیر نه کوم. درست. شما تا حال سروی دقیق از تعداد ملی پوشان افغانستان داشتین، کسانی که به نحوی اصلیه دریافت میکردن یا عضویت تیم ملی رشته را داشتن که به رویدادهای بین‌المللی میرفتن، به نظر شما احتمالاً اگر این سروی را انجام دادین تعداد ملی پوشان افغانستان چند نفر میشه و از چه فدراسیون؟ در افغانستان د ورزش اداره هم داسې ده چې تر اوسه پورې لا هم ډېر کار ته ضرورت لري او باید پکې اوسي. ما وظیفه ورکړې ده چې په لومړی قدم کې د قهرمانانو لیست ما ته ترتیب سي چې په دې باندې کار روان ده، او دوم قدم کې هغه ورزشکاران هغه قهرمانان چې د المپیک مډالونه یې راوړي دي همداسې په ترتیب باندې چې د آسیا مډالونه یې راوړي دي همداسې په ترتیب باندې چې د سیمې کې مډالونه راوړي دي په دې باندې کار روان ده چې دقیق څومره کسان هغه چې دلته حقیقي مډالونه راوړي دي او ځینې داسې خلک هم شته چې لوبې کړي دي هغوی هم مډال راوړی ده خو په شخصي لګښت باندې تللی دا باید اوس تفکیک سي هغوی ته هم باید احترام وسي ځکه هغوی هم مډال راوړی ده د دغه تفکیک دپاره موږ کار کوو چې سره جلا کړو. درست. تعداد فدراسیون هایی که ثبت شده است نزد شما قطعا مشخص است؟ فدراسیون په افغانستان کې ډیر دی، 250 فدراسیون دی چې دا یو غټ تعداد ده او تر ډیره پورې د سیاسي ملحوظاتو او د سیاسي غوښتنو په خاطر باندې ځینې داسې فدراسیونونه هم شته چې هیڅ اړتیا یې نشته، هیڅ ضرورت یې نشته. با توجه به همین صحبت سب سی دی. با همین صحبت میخواید که با برخی فدراسیون هایی که شما ما کارشناسی سوال کارشناسی رو که پرسیدم به همین دلیل بود. حالا برخی فدراسیون هایی که ثبت شده ثبت دولت قبلی بوده یا فعلا و یا که برخی فدراسیون هایی هستن که ثبت نشدن شما میخواید چه کار کنید با برخی فدراسیون هایی که مثلا اگر فعالیتی در گونه ای نداشته اما یک رشته ورزشی بوده میخواین حذف کنین میخواین باشه چه کار میکنید؟ و هست ده هست رشته ده حذف فکر را سر نسته چه آقا حذف سی ده کوره ده کلویه ده موش په تربیت بدنی که مشورتی بورد جوړ کرده ده مشورتی کمیسون ده چې په هغه کې ونه پره دي او دا ورسته له مشورو او ډیر پیژندل شوي تجربه کار کسان دي نو زه چې هر څه کوم د دې بورد په مشوره باندې مخته ځم ځکه چې په اداره کې سکتګي رانسي مشکلات رانسي د فدراسیونونو په اړه باندې هم د بورد مشورې روانې دي او عجله پکې نه کوو په آرامه باندې چې خدای مکړه چې داسې نه وي چې د یو چا حق وسوځول سي نه غواړو چې کچیر ته هم نظر فدراسیونونه نوي هم رنگ فدراسیونونه نوي داسې چې لوبي ډیر ورتوالی لري یو ځای کو سره لکه په نورو هیوادونو کې ده خدا په دې معنی نه ده چې کوم فدراسیون به حذف کیږي یا کوم رسمي یا غیر رسمي غیر رسمي ډیر لوبي دي چې موږ کوشش کوو چې دا ټولي د المپیک او تربیت بدني تر چتر باندې راسي خو په مسلکي او تخنیکی ډول باندې نه ده چې د یو شخص په غوښتنه باندې. درست. برخی موضوعات پیشتر اشاره کردین به فعالیت های ورزش ها فعالیت های ورزشکاران و فدراسیون ها حالا با توجه به همین زمان و مدتی که آمدین قطعا شما زمان بردی کردین بررسی هایتون آنگونه که اشاره کردین داشتین برخی فدراسیون فقط نمایش دارن بعضی فدراسیون ها هستن که شاید مسابقات خود گرفتن طبق تقویمشان همه مشخص است که در یک سال باید چه کار کنن حالا به نظر شما کار بنیادی که باید چه چیست؟ وزه فکر کوم چې د ورزش لپاره اساسی داده چې ورزش په مکتب کې هم هماغه ډول چې ورزش ته هماغه ډول توجه ورته وسی یعنی په مسلکی ډول باندې له مکتب را شروع سي او بیا تر پوهنتون او بیا چې اوسوک زی د ورزش ملي لوبغاړی کېږي هغه مسلکی وي خدا وخت ضرورت لري کشکې په دې تیرو نظامونو کې دا کار سوی وای چې امکانات یې هم لرلو او هر څه ورسره و هغوی دې کې توجه نه ده کړې که زه ومه په ورزش کې زه به وغواړم چې ورزش مسلکی او تخنیکی مخ ته ولاړ سي پس براش برنامه عملی دارین انشاءالله العزیز درست
بودجه ریاست تربیت بدنی که از سوی دولت پرداخت میشد قبل از 99 یا 99 به دلیلی که میگم قبل از 99 به دلیلی که ویروس و کرونا آمد و تغییرات آمد، قبل از او 303 میلیون در سال بود. بودجه سالانه ای که معاشات کارمندان پرداخت میشد، همه موارد دفتری که نیاز میشد پرداخت میشد، که از اون میان در نزدیک به پایان سال تقریبا 80 میلیونش میماند که برای بخش های انکشافی و این موارد پرداخت میشد. حالا امارت اسلامی چه برنامه حمایتی برای ورزش داره و چگونه میخواین، از چه راهی میخواین که ورزش حمایت کنین از بخش بنیاد مالی؟ ان شاء الله العزیز چه سمره بودجه په خاور کول که دل طریقه به کمنه دی امارت په وخت کې هم او کوشش بو کو چې بودجه زیات سي او ډیر کوشش بو کو چې لنړیوال اولمپیکس خه دی ورزش په برخه کې ډیر مرسته ترلاسه کو. درست، فدراسیون هایی داریم که ورزشکارانشان برخشان از اصریا میگیرن، مثل بخش فدراسیون هایی داریم که واقعا کارم کردن و نتایج هم گرفتن، نمیخوایم نام بگیرم، اما برخ فدراسیون ها هستن مثل کشتی یا تکواندو یا رشته های دیگر و بعضی ها هستن در سطح بسیار بالای عصریه دریافت میکنن، بعضی ها هستن در سطح بسیار پایانی، 10 نفر تا مثلا 300 نفر، بس یک از فدراسیون ها 300 نفر تا از یه خور دارن. شما قصد دارین که در این بخش چه تغییراتی بیارین؟ و ان شاء الله العزیز چی کوم زل بل وخت سو میاشت ورسته ز ستای سره بل چا سره مرکه کوم نو دا سوال به حل سوی وي. زه غواړم چې عصریه په سم او په حقیقي ډول باندې هغه چا ته ورسیږي چې حق وي، او څوک چې پرته له حق نه ورته ورکول کېدله یا یې اخیستی ده غالبا چې هغوی هم مسپیږي چې په دغسې یو نظام کې د بل چا حق نه خوړل کېږي. زما ژمنه ده له ورزشکارانو سره او وعده کوم چې عصریه به په سم او دقیق ډول باندې حقدار سړي ته رسیږي. درست، مطمئن صاحب، در آخرین مورد که اتفاق افتاد در دور قبلی ورزش افغانستان، سیستم پرداخت پول برای عصریه سیستم دیجیتالی یا بگیم که بانکی شد. حالا با توجه به مشکلاتی که شما گفتین در حال حل شدن هست، میخواین که چه کارشیوهایی را پیش بگیرین که بتوانین این مشکل حل بسازین و اصلیایی که ورزشکاران داره برشان درست و در زمان مقرر برسه؟ و دا چی دیجیتال سوی ولا یا یو مخابراتی شرکت سره قرارداد سو، دا دیغه وقت اغا مشرانو پا دی پیکر کرده و چی یا کنترول که او یزنه پیجم خوزه مثبت نظر باندې ګورم، هر شي د باید په منفي نظر ونه کتل شي. کېدای شي هغوی په دې نیت کړی وي چې هر ورزشکار ته خپل پیسې په خپل وخت باندې ورسول شي، ولې دا موضوع موږ نوټ کړی ده. هغه سیستم هم ډیر مؤثر نه و، هغه کې هم ستونزې وې. په دې موضوع باندې کار کېږي، کله چې زموږ بانکي نظام سم سي او پیسې او هر څه بیرته عادي حالت ته راسي، نو د سیستم دپاره به هم کار کوو چې په کوم ډول باندې ورزشکاران ته ورسول سي. خو بیا هم وعده ورکوم چې حق به د چا بې ځایه نه سي. بخش حمایتی ورزشکاران هم که بود، برخی ورزشکاران ماهانه 1000 افغانی میگرفت که اصری است، یاد نمیخوایم تاکید کنم. آیا در مورد تغییر پایین و بالا این رقم هم توجه میکنید؟ زما کوشش به دا وي چې تر پخوا زیات سي او د کموالي هڅه یې نکوم. درست، در رویدادهای بین المللی برخی مسابقات است که ما از دست میدادیم، نه تنها از نگاه بودجه که بودجه هم بود در اختیار ورزشکار، اما اعتماد بیرونی رو نداشته. مثلا یک کشور اروپایی اجازه نمیداد که ما یک ورزشکار ما بره به رویداد شرکت کنه به فکر فرار و یا موضوعات این چنینی بودن. شما میخواین که در دوره کاریتان چقدر اعتماد بتون به کشورهای بیرونی که ورزشکار ما میره به مسابقه دوباره برمیگرده افغانستان رقابت قطعا خواهد کرد؟ و داستون ز په ټوله درېمه نړۍ کې ده، یوازې د افغانستان نه ده، دا پاکستان هم لري، دا بنګلاديش هم لري، هندوستان هم داستون ز، او آسیای میانه کې هم داستون زسته. دا یو داسې ستونزه ده چې په دې کې باید فکري کار وسي، نظریاتي کار وسي. مثلا زه دلته کابل کې اوسېدم، ما کولی سوای چې زه یو ملک ته ولاړ سم او په اروپا کې یا کوم بل ملک کې واوسېږم، خو زه ذهنن فکرن داسې جوړوم چې ما نه غوښتل چې له افغانستان څخه بل ځای ولاړ سم. زه نه غواړم چې زما اولادونه دې له افغانستان څخه بهر واوسېږي. زه نه غواړم چې د افغانستان هغه استعدادونه چې دلته پرې باندې مصرف کېږي هغه دې باندې واوسېږي. دې ته وخت پکار ده چې موږ څنګه کولای سو فکري او نظریاتي زموږ ځوانان وروزو، او کدا اداره ولا او دلته نظام ان شاء الله داسې ورځ به هم راسي چې بیا به خلک زهری ورته کوي چې تاسې پاتې سئ، هغوی به وایي چې نه موږ خپل خوږ وطن ته ځو. اجازه است مطمئن صاحب در مورد زندگی شخصیتان دو جزء بسیار کوتاه بپرسم، آیا ورزش کردین پیش از این؟ و
کدام رشته ورزشی؟ ورزش کی که... یا عمومی ورزش؟ نه زه چې نه هم سیم کې وما فوتبال سره می ډیره علاقه ولا او موږ مهاجر ولو او ګرد جنگل کیمپ کې دا چې هغه ملګری به وساوري الته موږ هر مازیګر تقریبا فوتبال کاوه خو مسلکی نه و یعنی فوتبال یو لوبه ده چې په دې وطن په دغه کېږي او لږ وروسته بیا زه چې پونتون کې وما لنډه موده مې تکواندو کې کار کړی ده او بیا وروسته چې تیر ځل اسلامي امارتو نو تقریبا هر مازیګر موږ والیبال کاوه درست به ذهن بنیادای ما نه یک جز سوال دهم چیز چی شد که بیاین از دنیای قبلا شما رو همه دیده بودن در برنامه های سیاسی و برنامه ها چه باعث شد که بیاین مدیریت ورزش افغانستان رو بگیرین علاقه خودتان بود یا پیشنهاد شد از سوی امارت اسلامی چگونه بود این موارد زه هیچ خبر نوامه چی زده اداره ترازمه او زما نظرم چند و راس خواسته او دی اداره ته چی زرا وسته ما اغوی باور کړی دا اعتماد کړی دا ز خپل مسولیت بولم چې ز ډیر کار وکم او دی پس نه ګرځم سې ز چیرته یا چیرته وای وس چې دل تر غلې ما تر هغه ورځې به کار کوم حتی که ز پوسم چې سات ورسته هم دی ادارې نزم اغه یو سات به هم ز په کار کې غفلت نکوم ځکه چې موږ دغه سیو نظام غوښته چې هغه خپلواک نظام وي افغان نظام اسلامي نظام په دغه سی نظام کې باور وکړي چې هر کار نه سړی خوند اخلي او دا د الله په وړاندې باندې زه ان شاء الله العزیز زه الله نه اجر غواړم په دې خاطر نه کوم چې زه به یو څه وکم بالکل په دې نیت باندې زه اوس په ورزش کې کار کوم چې ثواب میسي او ثواب وکړي درست ما میخوایم سه سوال بپرسم در فرصت کمی که داریم معاشات ادارات دولتی اعلام شد که پرداختش سه ماه یا نه ما درست هم نمیخوام در مورد اما در مورد ورزش افغانستان چون المپیک بودجه مستقل داره از طرف خود IOC و در کنارش هم تربیت بدنی معاشات کارمندان اردوی داره پرداخت شده د تربیت بدنی چې څنګه زراغ لالم الحمدلله دیو میاشتې معاش ورته ورکول سو او دا وسنی معاشونه چې دی که زه دلته هم که قطر کې وم تعقیبول مې او دانن مې هم تعقیب کړی دی ان شاء الله العزیز چې ټول تربیت بدنی کې معاش ورته ورکول کېږي او د المپیک په اړه باندې معاشونه تادیه سوي دي ورکول کېږي درست حدود 4 سال یا اندی یا کمتر از انتخابات فدراسیون های ما میگذره فدراسیون هایی که در مجموع انتخابات باید برگزار کنن که هم رئیسشان شناسایی شوه این موارد بر انتخابات فدراسیون ها برنامه چندین دارین برنامه ای که انتخابات برگزار شده در این مدت زمان؟ و دی انتخابات و موضوع دیر مهمه ده مثلا فوتبال اتک کال کیږي چې انتخابات نه دي کسوي په دې خاطر نه دي سوي چې په افغانستان کې امن نه و ولایتونو ته تګ نه سوی کېدلای او د ولایتونو انتخابات چې ونسي بیا د مرکزی انتخاباتو مشکل سره مخ و نو مشتمل لرو چې په ډیر لنډ وخت کې به د اکثریت فدراسیونو انتخابات تر سره کیږي او د انتخاباتو اصول او قوانین به وي او زه امید لرم چې د انتخاباتو پرانا کې به ورزشکاران هغه څوک ځان ته وټاکي چې دوی ته ډېر خدمت وکړي درست فعلا فدراسیون فوتبال همان گونه شما اشاره کردید در خلای رهبری به سر میبره آقای کارگر در ترکیه هستند فضل محمد شهاب هم به بیرون از افغانستان رفتند و دلایل خاص خود دارند شما با اداره فوتبال چه برخورد میکنید چون یک دو اداره که در افغانستان هستند مستقل خود اعلام میکنه یک برد کرکت افغانستان است یکی هم فدراسیون فوتبال افغانستان شما در این مورد چه نظر دارید کرکت پاره پیلن سنوایم خو فوتبال نه بیا پښتنه وکي تاسو پیلن فوتبال کې موږ مشکل نه لرو په مشوره باندې کارونه کوو او هلته حافظ احمد جان تخنیکی معاون ټاکل شوی دی چې په خوا اسلامي امارت کې تیر ځل د فوتبال رئیس وو او هغه مسلکي ده خپل فوتبال لوبغاړی ده او کارګر صاحب اوس چې تللی و د اندونیزیا د لوبو په خاطر باندې تللی و هغه بیرته روان ده داسې نه ده چې هغه د هیواد نه بهر تللی ده او ځینې نور کسان چې وتلی دي تمه لرو چې هغوی هم بیرته راسي انشاءالله العزیز او که چېرته هغوی د بیرته راتګ تمه ونه لري یا بیرته راځي نه نو د فوتبال فدراسیون انتخابات هم کیږي درست زمانش مشخص نکردین که انتخابات چه سر بوسی ان شاء الله درست به نور آخرین پرسش میخوایم بپرسم با توجه به همه زمان بندی ها و همه مواردی که شده آینده ورزش افغانستان در حداقل یک سال پس این بعدن چه میبینید ما هیچ فکر نکاو چې د دومره لوی بدلون وروسته به
زه په هرات کې د فوټبال لوی لوبي ګورم او داسې فکر هم کېده چې سړی سرنوی پیدا شوی چې څنګه نظام راځي او بیا د په دوبۍ کې د کرکټ لوبغاړي رسمي لوبه کوي او دا به هم چا فکر نه کاوه چې په قطر کې به لوبغاړي هلته لوبې کوي پاکستان کې به کوي او یا به نورو هیوادونو کې زه تمه لرم او لالانه په دې اړه نصرت غواړم مرسته ځینې غواړم چې یو کال وروسته به موږ تر اوسني ښه حالت کې یو درست حرف باقی مانده که من نپرسیدم بسیار تشکر آقای مطمئن از اینکه فرصت دادین در برنامه همراهان عزیز از آریانا و آریانا نیز سپاسگزار هستیم از همراهیتون که بحث ما با انجینیر نظر محمد مطمئن سرپرست کمیته ملی المپیک افغانستان و اداره ورزش ریاست عمومی تربیت بدنی را دنبال کردیم وقت هم بخیر